چی خود جان هر د مرزای سودا نشی کوله ری غندنی او دی کار د خوخه واخا کلی نو سوزی دې تای نه خی ورځ سپیل کای سل کاله په نشه کې کیک نکایا بیا بم سیدا نشی مری خپل طلاق مو منډا جنې ټوټي ټوټي وشي هر مره کوس مری جوړی اوس یا ځان جنگیر نه نه مو مو جن پکار دی ته سمره پاگل و په دولت نه دی دما او د مینې په غږیږه پرته نه ښکاري ده राजायम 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 राजा राजायम राजा राजाई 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 राजा सारा स्टाफ अपने में दे पत्ता खसोस को गगल गजब अवसान दरान पे को पत्र हजब अवसान सराज को दुनिया गाजी गाजी دا وخت دې خبر نه دی سیبا اسی ما خو سیمه دې مو سموځې مو نیمه ارمان دې چرون سره نو دې دې کو خو فار دې خلک دا کلام خبر کو او ته چا خبرې کې جعفر خان زټی کافر دی مات بدی کی زله په خودنې چوبنګلې نه مې چې مات پاه کای دې نه برات وه دې سپېړو دې ونه چې دې مې په خون کوې چې نه تا دې سترګې پټې کړې ولت دنی ملاری بالګره ری قانون زمانه پاتشو سبا وطنم پاتشي کله ډمګاره کله جوړان غړې کله کله غړې او نن دې پکې لا شراب مسکل او وا ما شراب سکل دي د چا ویل مې نه سکل ماسترا ਸ਼ਾਦਾ
تیر کڑی وقت تیر سوت گناہ نہ خلاص کرے آغا قربانی پہ بدل کے تا آغا نے ایک سڑے قتل کو او سزا دی ملن کا گاتا ورتا وس ما دے قرض مقدارانو قرض دار چا وجہ دے